بعضې خلک دلته ناپوهان خلک دي دا اختلاف دی اختلاف مه کوه دا مستحبات دي پر دې باندې اختلاف نه دی په کار تا څه اختلاف جوړ کړی هلکه زموږ اختلاف حرام دی زموږ په مسلمانانو کې دننه اختلاف جوړول د لعنت سبب دی که چا اختلاف جوړوي دا ملعون دی زم لعنت پر وایم د الله رسول هم لعنت پر ویلی دی خو ته دا وپېژنه چې اختلاف دی او د په اختلاف دی نو بیا خو دا خلک د مجاهدین تم سهار در ماښامه د امریکایانو غلامان اخته دي وایي جنګ مه کوئ نه دي راته اخته وایي طالبه جنګ مه کوئ اختلاف مه جوړوه د یو وطن خلک یې ولدي وایي اختلاف جوړ کړی دي هغو ته موږ څه جواب وکړو هغو ته موږ وایي موږ جنګ نه دی جوړ کړی جنګ زموږ پر سر راغورځېدلی دی موږ خو یو ملک و یو اتحاد و اسلامي امارت و کافران رالل پر سر راوغورځېدله هغه کافر ته ووایه د کافر ملګري ته ووایه ورته د افغانستان و د مسلمانانو کې تفرقې مه راوله پرېږده چې مسلمانان خپل اتحاد و اختلاف اتفاق ته پرېږده اختلاف چې ختم شي چې هغو ته دا وایه چې ما اختلاف نه دی جوړ کړی طالب اختلاف نه دی جوړ کړی طالب د اختلاف دفع کوي اختلاف چا جوړ کړي اختلاف هغه چا جوړ کړي چې زموږ اسلامي امارت یې راونړوي نو ما ته ولې وایه چې اختلاف مه کوه نو اختلاف خو دغه شیرانیانو وابیانو ته ووایه چې پر مذهب باندې ښکاره اعلان دا راغورځېدلي چې زما پر مذهب یې تعرض کړ دي دغو ته ووایه ما خو دغه خلک خو دغه سپین ږیري خو دلته داسې ناست یاست د ځوانانو سپین ږیري دلته په دغه مسلمانانو کې د زمانو څخه یو مذهب و یو دین نه و څو دینه راغلي وو خو یو مذهب و یو ماجت و یو اتحاد و یو اتفاق و دا زه چې نن پر کومو مسلو باندې ولاړ یم دا چې نن زما جنجال پر جوړ دی د وهابیانو او د وهابیانو د خادمانو سره یوه مسله ما ته راوښیاست چې دغه مسله پخوا نه وه اوس تا نوې راوړې ده څوک دې غږ وکړي ما یوه مسله راوښیاست کومه مسله ده خو زما جنګ پر دغه مسله دی چې زموږ پخواني مشرانو د لمانځه وروسته دعاوې کولې که نه کولې د پخواني خلکو نو خو اوس دغه ملایان وایي دغه دعا ناروا ده زما پر دغه ورسره جنګ دی ما دا نه دي ورته ویلي چې ته بې ضروري کوې اوس دې خلکو ته طالبان ته دا په ذهن کې اچولي وایي نه وایي ضروري بیا کوې چا ویلي چې ضروري بیا کوې زوم دعا ښه کار دی د عبادت مغز دی مستحب کار دی بهتره کار دی افضل کار دی ویې که نه وکړي ما هم څوک نه دی په کافر کړي د مذهب په ایستل دغه سړی د مذهب باسم چې وایي دعا مه کوه ناروا ده دغه ته وایم چې ته ناروا یې خو زما مشرانو دعاوې کولې زما خو پر دغه جنګ دا زموږ مشرانو دلته خیراتونه کول په دا 12 مستي په دا کلو کې خیراتونه نه کېدل تاسو ما ته ووایه چې وانه کېدل دا سپین ږیرو سره کوله مو که مو نه مو کوه پر دغه شانه مو جنګ دی